د هر دور خپل پیرغون خپل قارون وي بیا د هرې صدۍ خپل خپل افلاطون وي ګور پرتوک اوږد کمیس ټوپک په غاړه ضروري نه ده چې دا سړی پښتون وي د هر دور خپل پیرغون خپل قارون وي بیا د هرې صدۍ خپل خپل افلاطون وي ګور پرتوک اوږد کمیس ټوپک په غاړه ضروري نه ده چې دا سړی پښتون وي ډاډه راوغږېږه یاره په زړه زنګ مه پرېږده ډاډه راوغږېږه یاره په زړه زنګ مه پرېږده زه سترګې نه بدلوم خو ته دې دا خپل رنګ مه پرېږده تر دروازې ورسره لاړ شه د لاټین په رڼا په توره شپه داسې یوازې خپل ملنګ مه پرېږده تر دروازې ورسره لاړ شه د لاټین په رڼا په نیمه شپه داسې په توره شپه داسې یوازې خپل ملنګ مه پرېږده مینه دې منمه جانانه خو ستومانه به شې په یو شاړ کټه ونډیري پسې پالنګ مه پرېږده مینه دې منمه جانانه خو ستومانه به شې په یو شاړ کټه ونډیري پسې پالنګ مه پرېږده چې نصیحت در باندې بد لګي جو غلي ښیو ستا د قرآن ستا د قسم ووایي چې بنګ مه پرېږده ټکور له پکارېږم کانګار ولې نه یم ټکور له پکارېږم کانګار ولې نه یم چې زه د کار سړی د چا په کار ولې نه یم او چې تا زما دپاره سرو لمبو ته ځان نیولی نو زه به د جانانه تابعدار ولې نه یم چې تا زما دپاره سرو لمبو ته ځان نیولی نو زه به د جانانه تابعدار ولې نه یم تا غږ وکړو زه راغلم حاضر یم صاحبه ته حکم کوه جي جناب وزګار ولې نه یم تا غږ وکړو زه راغلم حاضر یم صاحبه ته حکم کوه جي جناب وزګار ولې نه یم جینۍ کافره ګنهګاره شوه قرآن یې وکړو او اظهار یې وکړو خو ټول کلي ته اعلان یې وکړو جینۍ کافره ګنهګاره شوه قرآن یې وکړو اظهار یې وکړو خو ټول کلي ته اعلان یې وکړو تا چې د مینه بدل مینه راکړه ګوره که نه پروردګار باچا خوشحاله شو باران یې وکړو تا چې د مینې بدل مینه راکړه ګوره که نه پروردګار باچا خوشحاله شو باران یې وکړو شاید تر اوسه دا دنیا وې په تیاره کې پرته حبشي بلال د جنتي شي چې اذان یې وکړو شاید تر اوسه دا دنیا وې په تیاره کې پرته حبشي بلال د جنتي شي چې اذان یې وکړو چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر ویستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی دی خوا کې یې لیک دي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی دی خوا کې یې لیک دي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی دی